تحریک انصاف ہے، انصاف کی تحریک، یہ اللہ کے لیے ہم کام کر رہے ہیں۔ دوستانو مختصر خبر موجودہ کرپشن کم بازاری گرم کرے دے منگا مطالب کو جو اس دے الیکشن کا بیا رہا ہوتے ہیں تھی تم والے تس پر مر تم والے بار تم والے استاد جی دا آغا اللہ قسم بھی جو سمر تاسو زلیل شوی پنے کیم کنو کی جو سمر تاسو زلیل شوی سمر پازاب شوی دا غی انتقام کے والے فراروان الیکشن کے ضرورت داوے ہم کہ چرت تاسو ردی انتقام وانا قیسو ستاسو فراروان نسل تاسو مات بکی ستاسو رتا نمائندہ لیے گو دا دید پاریا نلیے گو اسلام آباد موجودہ او دلتا چکم عوام دی نو پی جن سے کسی دا دو مسئلی دی یو کوی او یو ترانسفارمر بجلی نشتا او بنشتا خو کوی او ترانسفارمر ستا دا قبائلو نا دا بختانو خاور خدرا اغینا نو پا تی کوزشی تا ای غم نرے کرے ستا بسابو بقندارو کے بنت بنت سرا کسان نا خورا دی قطع بوتا کوئی تا دا غی غم نرے کرے شانی کیلو دا خان کنا نا خورا دی محاصرہ وا نرے چو گوتیشو نرا واتیشو دا غی غم دی نرے کرے دلتا دا سپتان نا دیران جو شلے دے دا بیو چو نا اجری جو رشنی دی دا غی غم دی نرے کرے نیٹوائک مسالے نا وسا بوری دی دا غی غم نرے کرے تو یوریا چکمرا یہ اسٹوڈنٹ تھے وہ سب پوری پختانی میں ادارہ کرانے لے رہے ہیں سادہ اسپتال
عندما اسلكه باي روزانا ذي ممتد غريبانا ذي جبنو نوزي هو تقولي دي قبائل بوختانونا يو دي سبريت غولاينا دوار كاري تما بو كويدو كاكي تما بو ترانسفرماتو كاكي تا فريدم در سنبالكا او دا ترانسفرماتم در سنبالكا تي واي او فليجان دفن ولا غوي خدا يو آهد او يو آدو كي تي بستر كون در نو جينكي جزمان بيوان دي جنسي ماني بطيرو يوسو كالونا يو كسي منيدي لاسكالا دير غد تيم دي خوب دير لاسكالا كي زدا زدا تا پوش کوما تستاز مسالي سري تستاز کو مسالو كي غد مسالا تي كما يو دير لوي عزت ورکا كي بتائش كي پڑنبی دالیا اي زدبا ایسیت دي سپیکر دا ممن دي جنسے دي اسمكي تا دي قبائلی سمي دا تاسو تشریف راوړو نو بل طرف ته ډېر قبایلو تاسو لا یو ډېر لوی عزت درکړو نن چې کوم دوی استقبال وکړو دا په کومه جذبې سره د دې راجمع شوي دي د دې جذبې ته زه سلام کوم او یو پښتنو سره